بسمالله الرحمن الرحیم یورور پشتنه کړه ده چې زما ورور واده کوي او غواړي د واده د پاره ډولو سرنا راولي دغه کار واده ته نقصان رسوي که یا جایز دی که جایز نه دی د دغه ورور د پشتنې په جواب کې باید ووایم چې موسیقي اوریدل ګناه ده په ډیرو احادیثو باندې د دې ګناه ثابته ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي وای کچیری زما په امت کې پنځلس خصلتونه پیدا سوه نو دغه مهال به بلایو افتونه مصیبتونه توپانونه ورباندې مسلط سي په هغو کې یو دغه شوق جوړول چې ډولو سرناو سروزونه و موسیقي و رباب و غزلی و دا شیان وی دا ایت کړی دي د څلور واړو مذاهبو په اتفاق موسیقي اوریدل حرام دی قرآن حرامه بللې ده احادیثو حرام حرامه بللې ده دا کار دې نه کی که یې وکړي حتما به د دې ګناه د کار په وجه باندې بې برکتي د ده په کور کې پیدا کیږي ممکن د ده او د ښځې بیا ژوند تریخ سي بې برکتي ممکن په کور کې کم رزق وي ممکن اولادونه پیدا نشي ممکن اولادونه پیدا سي ونه پایش ممکن اولادونه پیدا سي نه اهل او نه سالي وي کچیر دی غواړي چې دا اوږد مهال ژوند خوشاله او د برکتونو ډک کی نو د دې سروزو پر ځای باندې دي د الله عز وجل د رضا لپاره یو صدقه وکي دا د الله نعمت دی د الله د نعمت په مقابل کې د الله دشمنی نه ده پکار بلکې د الله عز وجل بندگی پکار ده موسیقی حرام ده فتح القدیر جلش بجم صفحاش پور جرش بدائی و سنائی جلش بجم صفحا دو ساو نشپیتا رج موتار جل پنزم صفحا دو ساو دروشت والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ